السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستان ولادیو کې روغ او جوړ او صحتمند بیاستئ غوښتل مو د تیر په سیر باندې سکل بیا هم قمر بنسټ ستاسو لپاره ښایسته دغه رقم قربانیانې وکړي. البته دا قربانیان هغه ورونو خویندو ته کوي چې هغه په خارج کې اوسېږي. نو قمر بنسټ ستاسو خپل بنسټ دی، خپلې پیسې مو راواستو. انشاءالله موږ به داسې ښایسته مالونه درته رانیسو تر څو پورې اجرونه مو زیات وي. حضرت عباس رضی الله تعالی عنه روایت ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د اختر په ورځ باندې الله تعالی ته یو کار هم خوښ نه دی بغیر د وینې تویېدنې، مطلب د قرباني د مال وینه تویېدنه چې ده دا الله تعالی ته بې اندازې زیاته خوښه ده. نو راځئ چې الله خوښ کړو. دغه وخت دی چانس له لاسه مه ورکوئ. دغسې مالونه به انشاءالله موږ درته رانیسو. او بل حدیث شریف کې راځي چې دغه د قرباني مال ویښتان ښکرونه هر څه چې پوستکی دا به ټول د قیامت په ورځ الله درته ستاسو د نیکۍ په تله کې در اچوي تر څو پورې مو نیکي زیاته شي. نو کوشش به دا وکړو چې بهترینه مال غټ مال ښایسته غوښې والا مال راونیسو او ذبح یې کړو. غوښه یې دلته په د یتیمانو مسکینانو په کونډو رونډو باندې تقسیم کړو. نو خل ډېر مستحق دي هغه ورونه چې په خارج یا په نورو ملکو کې پراته دي. مطمئن مال ته څوک ضرورت نه لري غوښې ته او نه داسې چانس لاسته درځي. نو راځئ ورونو د دې چانس څخه استفاده وکړي. یو ورونه چې وس نه لري ویډیو شریکه کوي مصرف در باندې نه راځي. ډېره مننه. یوه یادوري درته کوم ورونو د رابطې لپاره لینکونه شته، قیمتونه هم درته په سکرین لیکل سوي دي. موږ به خدمت کوو. الله مو راوله. السلام علیکم ورحمت الله.